بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات ټولو ته ښه راغلاست. نن راځو د ګرامر په برخه کې موږ د الفبا توري ویلي وو. یو سمال لیټرز وو، واړه توري، بل کپیټل لیټرز غټ توري. نن راځو په د ګرامر په برخه کې په واویل تورو باندې خبرې کوو. According to sound, English letters are divided into three parts. د غږ له نظره د انګلیسي ژبې توري په دریو برخو ویشل شوي دي. یعنی د غږ له نظره راځو اول نمبر واول لیټرز غږ لرونکي توري، سیمي واول لیټرز نیمه غږ لرونکي توري، درېیمې کانسوننت لیټرز بې غږه توري. راځو لومړی غږ لرونکي توري وایو واول لیټرز. Vowel letters are those letters which present sound in a word. In a word. غږ لرونکي توري هغه توري دي چې په یوه کلمه کې غږ ایجادوي. صحیح ده؟ یعنې په یو لغات، په یو جمله کې غږ ایجادوي. یا vowel letters are those letters which make syllables in a word. یا غږ لرونکي توري هغه توري دي چې په یوه کلمه کې څپې رامنځته کوي. څپې څنګه؟ لاندې مثال ته راځو، لکه بیوټیفول، ښایسته. ګوره بیوټیفول څو څپې ده؟ 3 څپې ده. بیوټیفول. اوس 3 څپې رامنځته کړي که یا؟ غږ لرونکي توري کوم دي؟ دوی are 5 دانې دي غږ لرونکي توري: A E I O U. دوهم سیمي واول لیټرز نیمه غږ لرونکي توري. دا کوم دي؟ تعریف ته راځو. Semi vowel letters are those letters which are used as a vowel and in the beginning of the word they are consonant and in the end they are vowel. نیمه غږ لرونکي توري هغه توري دي چې ځینې وختونه غږ لرونکي او ځینې وخت بې غږه وي. خو قاعده یې څه ده؟ قاعده یې دا ده د کلماتو فعل کې بې غږه او د کلماتو په اخر کې غږ لرونکي وي. نیمه غږ لرونکي توري عبارت دي کوم کوم دي؟ دوی are W او Y. دا دوه څه دي؟ نیمه غږ لرونکي. دریم consonant letters are those letters which can't present sound without vowel. consonant letters بې غږه توري هغه توري دي چې په تلفظ سره یې د ویلو په وخت کې موانع ایجادیږي او په یوازې توګه نشي کولی چې هجا ایجاد کړي. د انګلیسي ژبې له غږ لرونکو تورو پرته نور ټول بې غږه توري دي. غږ لرونکي توري څو دانې وو؟ 5 دانې وو. کوم کوم وو؟ A E I O U. له دې پرته نور ټول بې غږه توري دي. بې غږه توري څو دانې دي؟ These letters are 19. 19 دانې دي. B C D F G H J K K L M N P Q R S T V X Z. دا و د نن ورځې ګرامر. هیله ده په خپلو کتابچو کې درسره نوټ کړئ او پښتو معنا هم ورسره ولیکئ.